سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بیقرار یم او دا وخت اشنغر و مرزو ته راغلی یم د خان عمرزي صاحب خواله د دغه شعرونو خالق دی ډېر خلک به یې پیژني خو زه به یې د پیج د خلکو سره نور هم معرفي کوم چې څه مې ترې هېر کړل او څه شته خو ډېر کم کړي مې دي ستا ارمانونه مې اوس نه چیړي سم کړي مې دي یا دا چې پښتو مې درله ماته کړه رضا مې کړې که نه ما وخندل جانانه په خندا مې کړې که نه بس خوالی راغلی یم انور خیال بنیریم دی را سره وایي را سره نوي نوي شعرونه ترې ریکارډ کړي نه دي چې ما کمې زرها ګریوان ته نه کتل ما کمې زرها ګریوان ته نه کتل تا مې هم په مخ افغان ته نه کتل او ښه ده چې دا حسن خو زوال لري تا خو به بیخي انسان ته نه کتل ښه ده چې دا حسن خو زوال لري تا خو به بیخي انسان ته نه کتل او نن یې زما سترګو کې ځان ولیدو نن یې پاین کې ځان ته نه کتل نن یې زما سترګو کې ځان ولیدو نن یې پاین کې ځان ته نه کتل او ما ته خو سپوږمۍ هډوسونه وي تا جوړې بیګا اسمان ته نه کتل ما ته خو سپوږمۍ هډوسونه وي تا جوړې بیګا اسمان ته نه کتل او اور او زر چې دواړه په جګړه وو اور او زر چې دواړه په جګړه وو چا به مړې ستا پیزوان ته نه کتل او ښه یې په زړه ګوړې ماتولې خو ښه یې په زړه ګوړې ماتولې خو دا خو یې د قصده خان ته نه کتل غزل څو شعرونه دي چې قربان مو ترې نه ګوره څومره زر کړه زندګي قربان مو ترې نه ګوره څومره زر کړه زندګي موږ تش په دیدنونو باندې ورکړه زندګي او هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج ادم ته چې یې څه وخت ورپسر کړه زندګي او اوس سوچ د چا وړوکې شو لوی شو د چا سوچ اوس سوچ د چا وړوکې شو لوی شو د چا سوچ تا وغوښته او موږ درله درکړه زندګي اوس سوچ د چا وړوکې شو لوی شو د چا سوچ تا وغوښته او موږ درله درکړه زندګي او دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود نه نه مولا تا ډېره مختصر کړه زندګي او لا ښه د دیدن د بېهوشۍ حالت کې مونږ لا ښه د دیدن د بېهوشۍ حالت کې مونږ دا چا په هوش کړو چا په مونږ خبر کړه زندګي او خان څوک دی د کابل او ننګرهاره نه امید او چا له لنډه تنګه پېښور کړه زندګي دغه څو شعرونه چې ستا په خوا کې ناست یم څومره ښکلی یم او غلی یم ستا په خوا کې ناست یم څومره ښکلی یم او غلی یم زه د خپل وجود د پاسه سلی یم او غلی یم او زهر مې په رګ رګ کې خواره دي په ځان پوهه یم زهر مې په رګ رګ کې خواره دي په ځان پوهه یم زه د جدایۍ خامار خوړلی یم او غلی یم او یو زه دې منم او تا دنیا په سر راغستې ده یو زه دې منم او تا دنیا په سر راغستې ده زه خو د دنیا خلکو منلی یم او غلی یم یو زه دې منم او تا دنیا په سر راغستې ده زه خو د دنیا خلکو منلی یم او غلی یم او زه د احترام اخري حد ته رسېدلی یم زه د احترام اخري حد ته رسېدلی یم زه د خپل اختیاره هم وتلی یم او غلی یم او خان یمه خو تا را باندې سمې لوبې وکړلې خان یمه خو تا را باندې سمې لوبې وکړلې تا له خو بیخي په لاس درغلی یم او غلی یم غزل څو شعرونه دي چې جنازه د محبت اخلو او جاړو هم نه چې جنازه د محبت اخلو او جاړو هم نه منګه د یو بل نه رخصت اخلو او جاړو هم نه او د زهرو ډک دی خو زمونږ اخلاص ته وګوره لږ د زهرو ډک دی خو زمونږ اخلاص ته وګوره لږ څنګه ګوټونه د شربت اخلو او جاړو هم نه او یا راته ستا حیا ودرېږي او یا خپله پښتو یا راته ستا حیا ودرېږي او یا خپله پښتو کډه د ستاسو د مالت اخلو او جاړو هم نه او جانانه ووایه چې لاس په زخم کیدو که نه جانانه ووایه چې لاس په زخم کیدو که نه ستا نه د دې هم اجازت اخلو
او جاړو هم نه او زړه خو دې پرېږده خو د لاس نښه دې هم جانانه زړه خو دې پرېږده خو د لاس نښه دې هم جانانه ستا نه به دا هم په مینه تخلو او جاړو هم نه او تش په پردو زړونو خاني ده نور بیخي کنګال دی تش په پردو زړونو خاني ده نور بیخي کنګال دی د خان نه دغه ریاست اخلو او جاړو هم نه ډېره مننه